عزیزانو سختر راغ باختر کی اولو امتحانی روجہ کی خویو امتحان در باندے ہوشو چه زا گورم ما در تویلی دی چه نبا خوراک سکے نبا سکاک کے نو آخو دے اکڑو اس مال و دولت در سرا دے نو پاختر کے در باندے بل امتحان را ہوئی اگا امتحان دادے چی رنبنے شیخ و فطرانہ دا دا فطرانی فلسفہ دادا چی پا دا ارز باندی دا اختر ارز دا دا خوشحالہ ارز دا چی چر تا دا چا نغرے سور پاتی نشی استاکور کے خوری جی باندی دی او منچی دی او مٹیایانی دی او کسی دی او لوئی لین دین اللہ ابل اشپا کے سخانے تا دا اختر فیصلے تطلم آن پا دے کے سخانہ کے دے مٹیانو والا پا دکانو نو بان چی یو قسم موٹر والاری دیو یو قسم ڈیٹسن والاری سچل دے لکاو اختر لچے دے خلق مٹیانی آخی اس اختر لمٹیان اغسطل داہم دلیل دے خبر دے جو تاثر مال شتکن دولت من دے پیسے در سرشتا نزکہ دشتے پہ یو بجا ہو یو انیم بجا پہ خسخانہ کے والا رہے ہو موٹر رہے ہو لارہ ہو ڈیٹسن دے ادرولی دے ہو سیبہ ڈبلی دے ہو والی ہو نو روجہ خودی انہی ہوا بزرگ خوشوے دا سمندر عمرہ گناہ در تماف شوا وہ پاکتر کی دے مٹیائن اغسطے اور دے دا پارا جی دا غور غور خلق بزما اختر امبارکہ ترز کنا جی نو دا مٹیائن باور تپرتیوی بیا صاحب اپا مجلس کی اوبل شے پروتی جاگا گاڑے غندی او پاغی کدا سی خانی خانی وی اگر کلان دی او شے پروتی او باس فروٹ پراتی او پی بسکٹ پراتی دی خدا خبر چاگی تو تشے ہوئی ورسرا چاڑی پراتی دی او ورسرا کاشوگ پراتی دی او ورسرا عزیزانو دیتا تو سوچ کوایا سے درتاوایا ماں اس رانا پاس کوٹا کی چاہتا پوسو کو جدا سڑے جمیتا اس پاری نو سنگا چل پکی کی ماویشی جمیم امی پکی نشتا خبر دی یو ٹکی دی ایمان دی امتحانی دی یو ٹکی دی یو ٹکی درسلور ورز پاتے وے اختر تا چیو سڑی ما تا مسخوتن ما خام منزن رست ہوئے لے چی زمون پا دے مالت کی دا پلانے سڑے چی دے دے پا عبور ہو جماتے ہیں عبور او بورو جماعتی ویچی آو زمان پا دیڑکی درد شا سڑے میں راو گوختو چی راو میں گوختو ما ورطوی چی علکت ما داسی آوری دلی نا جیو ایلے دا اللہ میں ربانی دا دا اللہ احسان دے ورس ڈیر دی دا چا غلط ویلی مالنا رشتی آو آیا نماتوائی چی جی اوبم دا خدا نیامت تے نماوالا پینزہ سو روپے ورک
د جیب نه ما تر الله کړې نو ما ته وای چې دا هډې شهده په دې زسکوم نانا نو شپکه مې ډېرو جړل چې خدای که په قیامت کې مونږ نه دا تپوس شو چې تاسو ماخام ټیم کې د دې کورونو حال معلوم کړی و نو مونږ به خدای ته د دې څه جواب کړو. نو ما وی حضرت عمر خو به وی چې زما دې د خدای په ذات قسمی که زما په حکومت کې یو سپی د لوږې مړ شوم نو الله به تپوس زما نه کوي. یو سپی او زمونږ په ژوند کې یو انسان ی او هغه په اوبو روژماته یو مونږ ته پته نه. نو عزیزانو دنیا دار الامتحان دی. که چاته مال و دولت ورکړی دی دام امتحان دی او کسو کی غریب پیدا کړی دی نو دام امتحان دی. د غریب امتحان دا دی چې ته مې اوږې پیدا کړی ګورم چې خدای نه شکایت خو نه کوې چرته دا خو نه وی چې خدایه مال دې څه نه دي را کړي دي او د خدای نه شاکی خو نه هغه دا امتحان او تاله دولت درکړی نو په تا دا امتحان دی چې دا غریب دی او دا اوږې دی او دا نهار دی او ته شتمن دی نو زه ګورم چې ته ده سره څه چل کوې. نو دنیا دا ټول دارو الامتحان دے زما په یو رنگ کې پکې امتحانی او ستا په بل رنگ پکې امتحان. خبره د جمعې د شپې د سپارلو نه ده خبره په امتحان کې د پاس کېدو ده چې ته په امتحان کې به څنګه پاس کې او امتحان د هر چا د شان مناسب دام امتحان دے کن سوک بہو کی دس نہ کسپ جنگ احد کے لگی دلی او پرات دی او زن کدنے دے اوبر آوڑی اوبر آوڑی چڑنجی سڑی لے ورکڑے ویلزما خیر دے دے دویم لورکڑے چه دویم لے راوڑی ویل زمان خیر دے دی درم لے ورک چه درم لے راوڑی ویل زمان خیر دے دی بل لے ورک نہ ہم سڑی تا چه کٹورے رسے دو دا نہ ہوا رمڑو او دام امتحانو زنکدن دے حدیث کے رضی دا زنکدن پو وقت کے سڑے دس اتگیوی چه اغا داوئی چه کدا دا ٹولی دنیا دریابونا زما پخلا کی چار آوا چول نتن دا بمیمرنش دا زنکدن پا وقت کی دا سی تن دی او پا آو وقت کی اغاوی زما خیر دے دی بل لور او بلوی زما خیر دے دی بل لور. نو دا دے وجہ نا عزیزان دنیا کی من پیدا گو را دیل نیو چه صرف خپل کور او خپل بیٹک او خپل اجرا او خپل لیر بیر او ملمانا او مٹیان او خوراک او سکاک وقتی رانا چا دلتا تا پوسو کو وستا سمرا خرچ کی گی دی اختر کی مائی رو را زمان سا خرچ کی ویلنس مال زمان خرچ کی گی شپیتر روپے دا اختر دو ورځو کې شپېته روپۍ زما خرچ کی وی چا په څه مال خو د روح حفظا دوه بوتلې راوړم یو ورځ کې خلاص شي بل بله ورځ کې خلاص شي څوک راشي یو ګیلاس شربت والا ورکو بس اوس کا
وقتی او درې کسرالا شربتم خلاص شوی و یو ګوټو مالدا لګ لګ اوسه کوي خورده ده ما خیال دی ته وی که نه دا د یو ناست دی دم پکې خورده اوسه کوي ما وروره زمونږ خو شپېته روپۍ لګي یو بوتل یو ورځ کې خلاص شو شربت کې اوس پخوا به م د ګوړې شربت کولو اوس روح افزا پکې راووتو په بوډونه یې په سرکو لګېدلي دي چې صاحب روح افزا چې اوس کې نو تکسور بشي لکه انار او ښځې چې اوس کې نو سرې چرګي بشي حالانکې روح افزا بوتل خالص د ګوړې شربت دی نو ما زمونږ وروره دغه خط نور مې دا ایمان دی دا مې ایمان دی چې حدیث کې راځي چې میلمه راغی که نور څه نه و تشې اوبه پې وڅکوه نور مې دا ایمان دی چې فالتو شی در سره یي نو هغې له به محتاج خوار اوږې تږې نهر دا به ولا لټې یو بل ټکی درته وکړ مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ ډیر لوی سړی و هغه له به میلمانه ډیر راته نو میلمه ته به یې وکته چې دا خوار دی او که مور دی چېرته د دلی ملنګ راغی او که نه د کلکتې سیټ راغی نو چې ملنګ به و غریب به و نو خادم ته به وویل چې اس مهمان کو لے جاؤ اور اس کو مرغا کھلاؤ دا بوزا او چرگ والا پوخ کا پی ویخرا او چی دا کلکتے او دا بمبئی سیٹان برال نو خادم تبیوے چی ان کو لے جاؤ اور دال کھلاؤ دی بوزا او دا مسور و دال پی اوخرا وا خوٹکے دلی دال پی اوخرا نو یو خلیفہ تی تپوسو کو چی حضرت کم خلق چی دے چرگانو خورو قابل وی پاغی دال خورے او چی کم دے دالو قابل وی پاغی چرگ خورے مولانا تانوی رحمت اللہ علیہ ورطاو فرمائے چی بھئی حدیث کے راضی چی کلو جدید ان لذیذ ار نوے شے مزیداری نو مالدار خوار وقت کور کی چرگان خوری نو داغا پا حق کی دا دال مزید نوے شے دے او غریب دال هر وخت کور کې خوري نو دا هغه په حق کې دا چرګ نه ویشي دا خو یې هغه علمي جواب ورته و بیا ورته وایي چې بچی اب د زړه خبره مې واوره ما درته دا ثابتوله چې د اشرف علي تانوی په دروازه کې سرمایه‌دار چې دی هغه د یو کنجه کې قیمت هم نه لري نو میلمه دی څه نه څه پې وخوروه نو ورشئ مسور و دال پې وخوره تاسو خیال راغی نو عزیزانو په در کې به شا او ګدا یو برابر وي شا او ګدا کم لوخي کې چې غریب لا ورکې په هغه لوخي کې به سرمایه دار لم ورکې الله دې کروڑونا رحمتونا ہو رہی پو مالانا میاں عزیر گل رحمت اللہ علیہ بالے داغ انسانو چی پو مالتا کے شیخ علین سر قید ہو پس خاکوٹ کے اسے دو کلی تاور غلے ہو نو زتگے شما مالو بس کم نو پا دالان کی او منگے پروتو چی پاگے دا پاسا دا سلورو کٹو رہے ہو پا خواب دا سلورو کٹوری دیر استعمال سرا دا غار اچھاو دے نو آغا کٹوری غار اچھاو دے وے نو آغا میاں سے بزویل چورے گا چیز کورنا گلاس راوڑم نو میاں سے بویل چنڈا ہم دے کٹوری کی بیس کی ورکا والا نو ماں سرا دا اشنغری او خانم تلے آغا وی جی دا خان سے براغا لے دا وی جی دا خان بچیا در تیم چمدی کٹوری کیوا
د دې خان خله زمونږ نه خلاص د دې خان خله د دې زما زمیدار او د دې غریبانو نه خلاص دوی یې پې خولې خوله سکي خوله یې نه غوڅېږي او د خان پې خوندې کې ور خان په خپله منډه کړه د یارې نه او کټوره ډک کو په سر یې راواړه او ویس کوي نو کمی پیاله او کم چینکونه او کم لوخی دی چې د غریب د پاره ساتلی او مغه به د سرمایدار د پاره او که خیال وکړي د درویشانو په ځای کې چې څومره خوار او ذلیل ناست ده او ذلیل خوراک سړی وکړي دا ډېر اوچت ګڼلی شي تاسو خیال دار نو عزیزانو عرض مې داو درویشانه ژوند اختیار کړي په اخترو کې امتحان یې در باندې د فضول خرچه امتحان یې در باندې چې ته په اختر کې بې ځایه خرچونه ونه کړې فضول خرچي ونه کړې دا امتحان دا د فضول خرچه پیسې چرته د چا مستحق او د چا خوار غریب خېټې ته لاړې شي دا امتحان یې اصلاً دا ټولې خبرې به ستاسو زمونږ مخې له راشي خو چې سترګې مې پټې شي چې دا سترګې دې پټې شي دا هره شیشه به درته مخې ته ودرېږي ته به وایي چې او بېړه یې غر کړه زه خو تباه شو کاش چې ما وړاندې سوچ کړی نو عذابونه زمونږ په ملک ډېر نازل دي و یو عذاب پی دام یو عذاب پی دا اختر شپی زما پا جون پا ټول کال کې چې لوی عذاب کم نازلی آغا دا وړو کی اختر پا شپا را باندی نازل دا دی خلق و دلاز بیگانا بلا شپا تر دریو بجو پوری ز حلاک شم بل سخدا پاک ربانی میرا بانیو کی امتحان اسمان راتا تو اوریت شوا پکی باران پکی خلقو در ڈزی دی سے دی قوم تا ہوا ہے چی دغا گتیم فالج ہوا چی پکمو گتی تاسوا بلش پڑا دی کن دغا گتی و دغا لاسم شل شل ستاسو د مور واده او که د خور واده ما د چا واده درکې چې یو برار هم جوړ کړې داسې ذلیل قوم به چېرته په مخ د ځمکه وي داسې ذلیل قوم او بیا دې بېغیرتو ته وګوره که د ډز ځای ته دې وړاندې کړ ته به د دوی دا ټیزونه وګورې یو ټکا ده او یو برار دی پنا په خدای ده چې خلک په کوټو کې یریږي چې په هوایي ګولۍ ونه لګو چې تا څه د انسان بچي دی هله وایي مړ دی جمعې شپې ته جمعې شپه نه چې اختر په دې کونه درو منډم والله که دې خدای وبخښي دا د ذلیل بچی چې د جمعو په شپو او وسپارې او ور مردار شي دا خلک خدای پاک بخي یو کارتوس دې ته بې ځایه خرچ کو یو کارتوس د اختر په شپه ډزې کول بدعت حرام او ناروا یو کارتوس دې بې ځایه ډز وکړو دا اسراف دی او اسراف کون کی متعلق پیغمبر ویلی دی چی دا دا شیطان رور او دا اسراف کون کی بوی چرتا ان المصرفین فی الدرک الاسفل من النار اسراف کون کی بو پالان دی تاخچہ دا جہنم کی پراتی یہ اوکار تس سے چی بے ضائع خرش نو عزیزانو دا سا قوم دے یا دا سا ملک دے یا دا سا وطن دے
دا د دې قابل دي چې دې سره څوک وایي چې اختر دې مبارک شي. پرون خو ما ته داسې چا اختر دې مبارک شه مال سپېره ښه دی صحیح روک شي ما سره اختر مبارکي مه کوه. اختر مبارک مبارک نه دی، اختر سپېره دی. صددی حکومت بدبخت دلاسا پمبل کے فساد او انتشار رویت ہلال کمیٹائی جوڑا کرے دس رویت ہلال والا پنہ بجے ہو تختے دا پنہ بجے تاسو خدای تباہ و برباد ټول کال ونډې خورئ د حکومت د جازونو ټکټونه درته فری دي او په دغه ورځ باندې تاسو یو دوه درې ګنټې انتظار نشئ کولی. اوس که دې حکومت کې غیرت وي او د مذهبي امور وزیر کې غیرت وي یا د دې وزارت پری دي او یا د دارو یا ته هلال والا درې درې کاله کېد تاسو خیال دا چې ته زما ونډې خورې وتښتې دې ولې زه خو د شپې تر دریو بجو پورې ناست او ته د حکومت ونډې خورې او ته چې دی په نهه بجې وتښتې. دا یې د ملک رویت هلال کمیټي اول راشي اسلام نه خو م تپوس وکئ چې په اسلام کې رویت هلال کمیټي شته شتا چرته اوخی په اسلام کې خدا دی چې کوم ځای میاشت ولیدی شو اخترې په بالا مارۍ کې ولیدی شو اخترې کو په بادر کلي کې نه ده لیدی شو اختر نشته هېڅ نه پرې څوک کافر کیږي او نه مسلمانی خلاص جی دعا دو اخترونه دو اخترونه ملک تباہ نه ده په دو خزو ملک تباہ ده دو خزو د ملک مشران ملک په دو اخترونه نه تباہ کی په دو خزو ملک تباہ اله جی اخترونه مونږ څوک چونه سنو نه پاس گوان په ډیرو بنو نیرانشا وانا میرلی سلو نفاس گوان مولانا حبیب الرحمن مولانا حضرت علی مولانا عبدالقدوس مولانا فضل الرحمن د ډیرونا په کم یولس بجې ټلیفونو کو چې دلته یو یویش گوان تیر شو میاشت ولی جائے مونږ اعلان کړی ما چې روجه ده خو چې د ډیرو د ګوانو اطلاع راغله خپل اعلان مې واپس واغستو اعلان مې وکړو چې سبا اختر ټیک ده ایمان خو دې ته وایي که کړې فیصله مې واپس واغسته تاسو ټولو ته به پته لګېدلي کړې فیصله مې لس بجې واپس واغسته او په یولس مې اعلان وکړو چې سبا اختر ایمان دې ته وایي. نو بیا دا شرمیدلی چې چا اختر ونه کړ پرون بیګا میاشت مو لیده نو یو پکې پرون وای چې دې آخره زمانه کې دا میاشت لګې غټی شوي دي ځکه کار و دا هغه ظالم بچو سرم سر دی خدا زما دې په تبوتو وایي جي دا غټه ځکه وه چې دا میاشتې لږې غټې شوي دي اوس نو خدای زمونږ آبرو وساته او شرمېدلې په څه شرمېږي د پېښور شیاو ته به هم پته لګېدلي
سیم ملیان و مابل اشپوی چه ہم مطمئن نہیں ہیں ہم مطمئن نہیں ہیں مال تم کب مطمئن تھے کہ ابھی تم مطمئن نہیں تم مطمئن کر جاؤ دفع ہو جاؤ ورکی کئی مال دی مجلس نے اوبا سی نا شرمی دلی دیو کر بیاننے لا بیان اور کرے دے چھ مرکزی رویا تے حلال کمیٹے دیرا خفا سلا کرے وا چھ پناہ بجے ہو تختے دے شرمی دلو نندا بیان نورونو پا خش شرمی دلی ملکیوں سے گیر چاپیر درنا دا غلو گرو بی دی نو خدایم پردہ ساتا چھ کلمنیم پا کس خاش ہوئے او کپینسیم پا کس خاش ہوئے او کس سلی کے خلی تا در آگلے ہو کسلی کے سپیگمو تا در آگلے ہو کسلی کے پسترگو کے دروازے نندا ملک دا غلو گڑو بیت او منگ پکے گرزو نو چار زیرانا گندک رو پہر حیثیت دیا دا غلو گڑو بیت دا دیو جنا سمر خلق چھے زما دا آواز ہو رہی نند آخر دا زمانے فتنو سیلاب دار چا پکور ننوتے ہوئے چا پکور سیلاب ننوزی نبیا سڑے دا زان خیر پکے غواری دعا کوئے چا زان قدرم پکے بچے کینی بالکل تباہی دنیا موم تباہ دا او آخرت موم تباہ دا کہ دا خبری او دا اخلاق او دا خیالات زمون وی نو دا آخرت لهم سے جوڑائی نا زمون دا خبری آخرت نا جوڑائی زمون دا خبری جہنم جوڑائی نو آخرت لهم سے نا جوڑی گی او دنیا موم غرق دا ناخر کیا غا شیر دے چھ دا خدای پلوی کرم بکی گی پاک الگرانا دا زما دا اشنا مینا کداغا میرا بانی وشی خوٹک دا او کنی پاک الگرانا دا